سلام وخت مو بخير کدر منو زس یام خانی وار بیا لتیر پسیر ستاسی پدرانو چوپل کیما خدای دیو کی چروخ جوړ او د سیادت په کالایو کی غختی وسی نن اتم مارچ دی په ټوله نړۍ کی د مرمنو نړیواله ورځ مانځر کیږي په باچا خان پونتون کی هم مرمنو خون کو او د کړیالانو مرمنو جنکو دغه ورځ ول مانځله پکې نرخزیانو او ورته نور ستوند تا ګوتی ونیول شو او اشاره وکړل شو دا شیبه راځه د باچا خان پونتون خون کی ولاړه ده په دغه اړه وسره مرکا سلام مدام ډیر زیات مننه کوم چې موږ ته وخت راکړي تاسو درته وایي چې نن چې کوم سیمینار وشو په دې کې ډیر کوهانو دانشورانو خبرې وکړلې د دې پر شا باندې څه کېدای شي یا تاسو دا خبرې به څومره د پښتني ټولنې لپاره قوي وګرځي یا به څومره چینجز راولي ډیره مننه تاسو چې تاسو په دې پروګرام کې برخه واخلئ او ډیر ښه سوالونه په پروګرام کې ډیره ورې چې بچې دا صدا چې زمونږه چې کوم سوچ دی کنه هغه لکه په شپې کې درنه یا په کال کې درنه نه بدلیږي چې سوچ بنده بدلی هغې له عمر پکاري کیدی شي زما په عمر کې ونه شي خو کیدی شي چې یو سوچ مونږ یو شي ته بدل کړو ستا په عمر کې هغه چینج چې دی هغه راشي دغه شانته چې کله مونږ زنانو خبره کوو یا که مونږ د ټرانسجنډرزم خبره کوو چې تاسو څنګه ذکر وکړو نو خبره دا ده چې دا سوچ بدلول چې دي کنه چې دې قسمه غونډې مونږ کوو یا دې قسمه ایونټس مونږ کوو نو که سل خلک وي کنه نو که هغې کې یو قسم دې سوچ ته مجبوره شي نو مطلب چې کا او چې څومره داسې غونډې مونږ بیا بیا کوو او دا دې له چې مونږ ته یو نوی شی چې وي کنه ډېر زر مونږ یا که مونږ څه چینج راولو مونږ انسانان داسې وو چې مونږ ډېر زر نه منو جی او شروع کې بلکې څه منل نه وي هغې ته لږ ریزسټنس هم وي مخالفت هم وي او چې څومره داسې غونډې کېږي او یو خبره بیا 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 ویلې کېږي نو چرته نه چرته د خلکو په سوچ کې فرق راځي نو داسې غونډې ډېرې ضروري چې کېږي او ډېر ریګولرلي مم درته وایي چې په پښتانه ټولنه کې یو ببر او افغانستان کې ښځې مېرمنې د یو شمېر جنسي تېری ښکار شوي دي د خلکو لخوا تاسو څه فکر کوئ چې تاسو خپله هم یوه مېرمن یاست او دلته مو بلا خبرې وکړلې کله مو دغسې ستونزې مخ کړې دي او راتلونکو زده کړیالانو یا جنکو ته څه پیغام ورکوئ دغې د بچاو لپاره ګورې زه به ټولو کې وخت دا وایم چې یو چې جنکې دي که نه یو خو ډېر تعلیم دی سر ویلا چې تعلیم ضروری دی تعلیم بنده لا صرف عقل یا سوچ یا فکر نه ورکوي تعلیم یو هغه نارینه وي او هغه زنانه وي تعلیم والا یو کانفیډنس ورکوي یو تکړتیا ورکوي یو هغه مضبوطۍ چې څه طاقت ورکوي یو قسمه نو هغې نه دا فرق پوهېږي چې یو خو جنکۍ هم په دې پوهېږي چې دې له جنکو تعلیم باندې سوړي چې آخر دنیا کې به موږ خبر خپل څنګه مخکې ته رسوو ځان به څنګه بچ کړو دی نو چې څنګه تاسو په دې سیمینار کې مکتم د هراسا کېدو یا د هراسمنټ ډېرې خبرې وکړې نو دې دپاره ډېر ضروري ده چې تعلیم خامخا وشي او هغې دپاره چې جنکو نه چې څنګه ما مخکې دا خبره وکړه چې کور کې هغه همت چې دی هغه کور نه راځي او چې تر څو مونږ جنکې په کور کې نه تکړه کوو چې هغې له مونږ د فیصله سازي یا خپل د مطلب خبره یا خپل د سوچ فکر اظهار کولو اجازت نه ورکوو نو بیا بار په ماشین کې ډېره زیاته مننه کوم.